د کرنی او بولګولو او مالداري وزارت د بڼوالۍ او مالداري ملي پروګرام لاره کونړ ولایت څلور ولسوالیو کې د دیرشتو پارمدارانو سره په ازمایښتي ډول د تجهیزاتو سره مل د زرګونو شاتو مچیو مرسته وشوه. د دغه ولایت چارواکي وایي په دې وروستیو کلونو کې د مثمرو باغونو په جوړېدو سره د شاتو مچیو د روزنې ښه فرصتونه رامنځته شوي. په همدې اساس فارمداران هڅوي چې د شاتو مچیو روزنې ته مخه کړي. موږ به په نمایشي ډول هر نفر ته چې جمع یو سل پنځوس کارتنه او دیرش نفرو ته پنځه کارتنه نن توصیه کوو. مالداري او باغداري د برنامې له طریقه دا به له دوی سره همکار وي، دوی ته به ترینینګ ورکوي، دې پروژې نه به نظارت کوي. د کرنې اوبو لګولو او مالداري ریاست د مسؤلینو په خبره کونړ کې د تیرو دوو کلونو په اوږدو کې په نږدې درې زره جریبه ځمکه کې مثمر باغونه جوړ شوي. مسؤلین وایي اوس یې د یوه منظم پلان له مخې هڅه پیل کړي چې د شاتو مچیو روزنې تر څنګ د ماهیانو روزنې ته ډېره پاملرنه وکړي. په طول د دغه دوو کالو کې تقریبا په حدود د 2300 جریبه مثمرو باغونو جوړ شوي دي. په ورته وخت کې د شاتو مچیو روزونکي وایي د پخوا په پرتله د شاتو په حاصل کې هم زیاتوالی راغلی. وایي حکومت دې ورته حاصل ته د خرڅلاو په موخه مناسب بازار پیدا کړي. زه خو خپله د دې کاروباري یم، او اوس چې دا کوم اوزار موږ له راکړه لکه بتبام شو، جالۍ شو، لیبا شو، موم شو، او دا د تراشۍ دا سامان مکمل د مچیو موږ ته راکړه سره د پنځو بکسو او پلسو کسو یو ماشین راکړه. بنیادي خبره دا ده چې زمونږ د ټول د مچیو والا که په پاکستان کې دي که دلته په افغانستان کې دي، ډېر ګران شات چې خرڅېږي هغه د بیرې شات دي، خو د بیرې بوټي متاسفانه زمونږ افغانستان کې هیڅ نشته دی، یو بوټی نشته دی. باور دا دی کشته فرصتونو ته په کتو حکومت کونړ کې د شاتو مچیو روزنې ته مناسبه زمینه برابره کړي، نه یوازې کورني تولیدات به پیاوړتیا ومومي بلکې د بهرنیو هیوادونو څخه به د بې کیفیته شاتو په رالېږدولو کې هم د پام وړ کموالی رامنځته شي. قذافي مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.